خپل کور ته پخې بابا جانی کور ته وونه نه اترم خو بابا جانی کور زه تاسو نه خپه یم تاسو ما پس کور ریپورت ته وړاندې وځه د سړیا د غټ پر سړیا په چدره نو پاتې څه کوي چوپ اخګی سوري بچې دې خبر نه وته زه در روانو ما څنګه روانو ته پرون دا فلمانه را باندې راغله او ته راشه کنه تر خپل مې مونږ سره بلګ ته راشه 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 دا زما یو خوږ ملګری دی خو زما بزنس پارټنر دی دلبر خان او دا بچی دی شبا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه جوړ څنګه ښه بچی تاسو ښه هلو هاي بابا جانی زما را جانی من څه شو وسریا قصاب په جانی من ناست دا او د خیر د واغانی غالي چې دې دې خدای په خیر را وستی کی ها اکسکیوز می زرا زم او دې سب جانی من السلام علیکم یا بھائی وعلیکم السلام ستڑے مشی په خیر علی یاسو ما خو به چې په لندن کې بدن خپل نیا یې رشي وي ونیا بھائی په لندن کې ستاسو په ټول جن کې چرته یې شي شیطان ونیا بھائی په لندن کې به عمره ته هر وخت مخ مخ ته کیږي اے سحر بچ د خوب را پاسې دم کنا نو ما به ورځ به منیا ابوی مونږ کړی وي او د تلاوت په خوږ आवाज به ټول کور روخانه کړی وي یا بای ستاس په سترګو کې اوخ کې زویا ته مور زړه لیکه د مومي ته بچی د جدای خفګانې وی لیکي او چې کله د بچی خوشحالي وی نی روزنه کې مینه په موجودو شي او بیا د سترګو په لار باندې ته خپل شکل کې په هر راز زویا او نیا بھائی ته خوشاله کو موقع باندې دا غم دا خبره سره کی نیا بھائی دا ته پوسرا نو کچ ما تاسو ته سس نه دی رولی سس نه رولی نیا بھائی کله سپری غانی کله سټونا او نیا بھائی ستاسو دې ست شوند دا پارا کله سرخی خوشاله کی دی یا خلک را پورې خاندې په دې عمر کې به وسته سپری کو نه کو مو ټول دې بس سپری کوم تو با خدای کو بابا خلک را پورې مخاندې او نیا بھائی خلک بخبل کار کوي خلګ ممنا یا وای ما خو ستاسو سپینو وختو ترولا پار کله هم را وړې دي وای مې پلیش مې خدای ماشو ما نو هغه د نن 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 وځه دا کلر باندې پلان نه ورکی او دا سوشي پودر سپری غانې باندې خزې لا ورکی بس خلا تم نه یا وای وای پلی څه چل نیا وای بهر دا بابا مې مننه لازم ما غي په زه پرې خو د خپل نیا تر نه ما چې نیا بي بي بخبر شي نو یا لکه ما سره بوزي و نیا دوی نو تاسو نه بغیر خو بازار ته بور شمه راځي چې زو زچ ته وینو زه بچې ما دا فیصله کړې ده چې ستا کور ته پات کړم او خپل د دوستی په مضبوطی رښتیا لري کې بدل کړم او دا شمه بچې ستا په نو بچې بیا ستا څنګه په خدا بابا جانی ستا څنګه په خدا بچې ګورب زما هم دا خو کده چې شمه بچې خپل ګور جوړه ور استاسو دی واده خبره لپاره کار خدا و چې زه خپل یار کور ته ورغلې و استاسو واده خبره پته کړې خدا مو کله خوا دا خبره مې بدل کړه دلاور خانه خبره زما استاد بچو د خمو مستقبل کاغذ تا په کور کې او کزما په کور کې
او بیا زمام دا پخه ده بابا جانی نو بیا د مشرانو خوخه زما خوخه ده جانی من ستا څنګه خوخه ده زمانو سره تپوس کې سچ دې پلار وې او مکه وکړه نیا بھائی دا نیا بھائی نامہ خمولے پر سولے رہتا خکار جوڑ تاسو پا دیرشتہ مانے خوشحالے نئے ولے دا ولی تا پوست دا خپل پلار ناو کا نیا بھائی دا ولی تا پوست بزد تاسو نکوم زکا چھ ماسر دا پلار دا خوشحالے نزیاد دا نیا دا خفگان فکر دے ولے نیا بھائی تا دیر زڑا خبرہ دا بچیا قید آئے خبرہ کنوی دا وکا زڑا خو نیا بھائی کم خبرہ چھ ستاسو دا بار دا خفگان دا زه دا غینه خبرې دل غواړم یا بوی ما ته وایې چې څه خبره ده خاله چې ته زد کې نو ویم درته تا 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 څو دې یا بوی دا یو ته ایو رڼا ده رڼا څو رڼا زویا تا د شپاره سوکان ستړه خبره ده کله چې موږ په کلي کې اوسېدم ستا د پلار او د رڼا د پلار ډېره کلکه دوستي وه او دغه دوستي بیا په رشته دارۍ کې بدله شوه ستا او د رڼا په وړوکوالي کوېدنه شوه موږ ټول په دې کوېدنه ډېر خوشحاله وو او پیسو ګټلو نه د پلار خار ته راغلو او دلته سټ شو دوی په سکول کې داخل کړې چکل الوی شنو لندن ته ولې غلې او او سنو بر کاکا هغه ملتا پاتې شو نو ولې بابا جان کلی ته تک را تک بند کړې دېس نه بچي نه تک را تک کیږي خو تیر شې وکاله د پلار د زمکه څخه خبره وا او زه ځان سره بوتلو ټول رات سم خوشاله وکنا ورانا ډیر ښکلې ده بچی ډیر ښکلې ده ما خو سره ورته وی چې زه خپل لور د ځان سره بوزم خو هغه راته وی چې رڼا خو سم ستاسو د کور ده ما ګر خو د یوسف ورځ میلمنه ده ته یوسف درابلو نه پس خو ویل نه ته اسن په ډول کې بوزي بچی زه خو بیا رالم خو ستا انتظار مشو ته خو رالی خو پلار دی زما ته دلات
زما د نور د ژوند دشمن جوړ شي. دشمن جوړ شي. زه شبخان د خپلې د لور د ژوند ضمانت ګڼم. خو دې برخانه سوچ مه کوه، سوچ مه کوه. زه هم نن ځم او خپل وصیت تیاروم او دا هر څه د خپلې لور شمې او ستا د زوی شبخان به نوم کوم. ما ته دا پښته منځه او دا هغې په سبا صنوبر منکره راغې ولې نه شي کېدې؟ أخي ولي دي لاور خانة ولي بسرو بطانة دا ديرا تلخ خبرة دا اس ما شبان بشوي دي كده شي پر قطوالي كيو بس رد دينا وخو اس ما تنين لكي جدو خلو در دينا او بيا موسف چه کم بيا غفا دندن کی سبق بيا آغازي و غرگيزي بما بول كي عزمت يا سبان فرق دي اس خلق اغور کا خبر نما دي مخبا دي جوان تيري او بل ادا کنه چې بزان لال ته انګريزا په کړي دا او کې سره د ادم دا ورخانه تا خبره کو تا ما ته سو کال مخکم کولې شو نو بیا نن ونی ګوره سر پر خاطر کار وکړه ګوره رانا هم زباګ چې ته نو خشم دې کور نه ونه غرو ما دې کا کنه او بل دای خرچې نه بالکل بے فکر اوسه ټول خرچه بس کو دلاورا تا دې غم زما باندې تا دې ته فکر کې ضرورت نشته پوه شي سلام ورا ودرېګا ما هر څه وره دا خانا زستا موریم ګورم چې دا واده څنګه کېږي سنوبره تلاشا او دا واده تیار یم شروع مور دې دي ته دې نه ورو ګورم ته کنه او واده ته مغاړه کېږي نو بیا ما ته دا رښتو نه د مونږ ولی چې څه ته یو پلان سملان نه بر دې کور ته تلل راتلل بند کړی دي هیڅ پته نه لګي چې په کوم حال کې به وي نه نو نیا بھائی اوس ما ته څه کول پکار دي اوس خوښه ستا د یوسف بچی چې ته پلار په خوښه کړې لار ځي او که د خپلې خوښې په لار د ژوند سفر کې بابا جانی زه یو څه جوړول غواړم کله کې اسې زمو خړې رزما کښتا او شاړه پټه نو د دې نه څه دا very good سب زما د زوی اوس بزنس نه کوي ها بابا جانی نو ما دا دمر ته څه دا پاره کوم اوس دې نه څه دا خو غسل کو کار دی کنه ها نو لکه ته بوس په لنیا به دی او کله ته بزنس ونیا بی بی کله کوم داس بار مول کې چیا دې دې می نو راځم بدرتا کې نیت کله کله راځه هي بچیا ته اوس د خپل مرزه یې باندې سپا کې سوې مورې اوس پریګه د خپل جو مورې ها او په څو بچې سکار کوګې کنه چې ګولې بزان سره کوسه
کم ما کور ما من دې تللی بده سره وي سره لري ګوتري بده خو ډیره کنه بابا جان ګور ګور زبردست یار زلم خوشاله شو مانا تا خو زره خوشاله شو خانگی ته خو درانه پمینه کی داسې لیونی شوی چې زګم ځان سره راخ کلم تړیا وګو ته زما دوستي نوکر نه او ما ته ګورا په سخته کې زما په کار نشي مستانه زما سفیده نه نو ستا په دې مینه کې زما سفیده ده او دا ته ما ته دوست جو څنګه کې زستانو کرم خانجی ما ته ګورا د مطلب د پاره خلق خرته ماما وای ها نو خانجی زو خر شو ما ونه نه مړا تا خو میا سے خبر او کا خبر او کا نه ته ما ته وای خانجی په دې خر کې لګی جنا کوي چې ته دې رانا سپګنی پسې کلی تراغي واش نه خپتی کی سلا ما تو ګورا رانا خو هغه جنې دا چې زما د جن به ان شاء الله د نفرت د تیری خدمت وي او ما ته پس پويږي تو د چتی عمر ای او دومره دی مازغ دی زکی نه گاڑی کی مړه لیا بچے خیر خودے سنگا دیرا پی خوکا پیخا میزا کوکا ماما جی چی دا زمان نیک تے او پدے کری چی کارخانہ جوڑا والغواری دا خودے رسو خبر دا گلیا بچے پول خلق بے روزگار جی دلتا با خلق پر روزگار جی کارخانہ پلو بچے او ماما جی او جانانے نستاری بچے دادا دماغی حالات ٹھیک ہو کچھ کل نے جانانی ڈرامے قتل ہی کنا مکمل لیوانے شوے
ودریگا جی نے ودا ظالم لوری روزانہ پدی لا ربان تیرے گی لگ د خپل د حسین د دیدن خیرات مونگل مرا کا کنا واستا دسترگو بلا واخلم جانانا وزما وتزل کر راشا مہربان زما یا لکا تاسو غدی جنہ تا گانی مانی شروع کړی دی کرستم خان خبر شو نو سرمن مرانو باسی دی رشتے وی دخته مسلمان دا خود رستم خان ما شو کده کرستم خان ته پته ولګی د کنه نو د بوسوس خبرانه جوړ وکینا مړه رستم خان څه زمونږ پلار نه دی چې په هر سبا باندې بخیټه ورچي ده دی راولی یاری دوستی په خپل دی او ما شو کې په خپل دی ز د خپل پلار لوري م د چا ما شو کنه کبيام زمال اراونی ولا نو ژوندۍ مم نه پریک دم مون ژوندۍ کلی یو مون خوس پدی وخت پدی سات تا پدی تور سترګو وشتو وای وای زما سره نازا پری زمالا پریک دم وا د سړکی سره چرته دی پریک دم پریک زمالا پریک دم پریک زمالا پریک دم سرول جګړه وکړه بابا دلو فرانو نن زمالار نیولې وا خدای چې دالک رالو زیتې بچکم اځه بچې ساډې شکریا ستاسو زمای عزت بچو بچې نه نه کاکا جی شکریا می ما ادا کوم ستاسو عزت زمای عزت بلکې د دې کلی د هر تور سره عزت مایزه افرن بچی تاسو مکلا مخکې دې کلی کې نیلی دې ها هو او کاکا جی تاسو خبره صحیح ده زوم نن دې کلی تر عالمه مال چې دې خپل کلی لګ نظر یو کوم اخو بچی زارا ته وې دلته چرته اوسېږي دلته زما د دوست ماما دې ګل زمان کاکا هغه کر اوسېږي ورو بچی څه کار خدمت دې کړه روزل زار وخازر ولې نه کاکا جی دلته زمانو دیسو چې صحیح هم تاسو مشرانو ته بوي ما خدا کاکا جی زه اوس لاړ شم اما خدا کاکا الله په امان رڼا بچی راځه رڼا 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 Ooh.
غټه ټوپۍ په سر ګڼله د جنکو په وار پیدا ډوبه دې کړمه. ما تاسو ټول ما شل زره پوه کړي وو شل زره مې پوه کړي چې رڼا په داسې ځان نه ځای کې راګیره دي چې هلته هېڅوک هم نه دي. زه به در باندې راشم زه به تاسو ټول ښه ودربم ښه به ودربم زه به یې روشم او تاسو تاسو ټول به زه یې روشئ. خو افسوس افسوس چېرته هغه بل راغو زه زه یې روشم او هغه یې روشم ته زیرو نه یې نیکا هیرو یې هیرو. داسې یو موقع به بیا راشي چې مونږ به رڼا بیا راګیره کړو او د پاسه به راباندې ته راشي او مونږ به ښه ولبئ نو تاسو به د رڼا په مخ کې هیرو شئ هیرو. های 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 دا نن به ګیله چا لیدلې او سبا به ګیله چا لیدلې وشودګانو وشودګانو ما نه خدای یو چانس راوستې او هغه چانس ستاسو په وجه مانه مس شو ستاسو په وجه ولیکه چې رڼا سره مینه کوې نو چانس خو واخلې که نه چا خبره چې ماشو کې دومره په اسانه نه میلاوېږي. توبه خدایه توبه د ځان په شانم هغه متل په شرمونه وشرمه دې خبر چې داسې چانس به بل یا ملاوېږي او یا نه. وای وای خانجي په دې چانسونو چانسونو په خلکو په سکونو باندې مړه کړي خانجي ته خو سیم زورولې ټول کلی دې نه یادېږي ویم که په رضا نه وي که نه نو په زور یې راوچته کړه. رښتیا وایي که نه خانه کمزورې خو نه چې په اوږده ورته راتاوېږي د زور په لاره وته په لنډه راتوشه. زور دې خو زه د زورولو پلار یم پلار ډېر کارونه په زور نه په رضا کېږي په رضا لکه مینه مینې سره خو به زه وروسته ګورم اول به زه د هغه مېلمه سره خبرې کوم کوم چې زما په مینه کې لکه د کبابو د هډوکي شی. رڼا بچی ګوره ما مالک ته هړو د چېو ستو نه کو هغه ته ما د بچي په سر باندې هغه بې غیرتو سره څونه جنګ وکړو. بابا جانی اخو سم دې کلي ته راغلی دی که مخې له در شي نو چېو څه روټۍ ستم وته وکړه. بچی ډېر ښه انسان راته ښکاري چې د تور سرو په سر باندې دونه غیرت کوي. نن سبا خو داسې وخت دی چې ډېر بې غیرته پکې شته چې تور سرو به زه لکه د سپو غاپي. نا سدرانا پریدا لیونیا زمالو پټا پریرا ککل چې یو پیر د پیغلی پلوونه سي نو درغه پورې نه پریده د سو پورې چې وتا کنه نیولی پریدا په دې کلی کې می شرمې شرم سا کډورې خو نه ده چې په نار کې مخکې شا ای خپل له ما تاګه سدرانور چې مو ودا سکل دومره وزن نو خو ګاله پیکاپ په ما تخ په باندې کنه نه کیږي قسم چې موټر سایکل راولم او ډاکټر له دی پوزم. که ځان مې نه وې خوب کړې نو تا به څنګه پرېغوستم. رانا خوب خونه شوی او گوله نیم آقا لیونی را لخ پا ماتا که رانا تو خوب اوست لیم نشی خپا می دیره درد کهی کور تا بسنگ ازم. رانا نو زبا دی کور تو رسوم کنه تا با می رسی آو کنه ولی ما سر تلیر دخنخ کاریسی. نه نه دست خبره نده
د لاس ولته صادر می پاتې دی. صحیح ده راځه. یو منټ. بابا زټی کیما اغلی ونی نه دی اپ سیکل و عالم خپیراله خوګه راتلې نشم دا خود چ دی لار کې را روانو د ځان سر را وستم بچي تا په دین دل زماده لور مدد کو زستا څنګه شکریا ادا کړ کاکا جی ما تاسو ته مخ کې هم ویلو چې د شکریا هیڅ ضرورت نشته بیا زوم تاسو د بچی په شان یم ولې نو بچي ا تنا ځکه نه کنه زه تاله څه بچو شربت باندې بس نه نه کاکا چې دې دې ضرورت نشته لري چې مې وځو سکلې او شربت خو زه به خینه سکم کاوه چې بیا یو خار دی چې ماسختن روټه به ما سره نه نه جی د ماسختن روټه خو هغه ګل زمان کاکا او چې ابا د ګرمې روټه دې ما سره دې کاکا چې تاسو دومره زړه ته وینو زه راشم خدا کاکا جی دې لا پامون او مخه له سبا چې بیر خالق دیو چیز اپنی مور پیدا او دی گل زمان سرا دی گل زمان سرا خود گورم چا غلیوانی بار دیدی کنا او خلق دا بیر تکلیفو نرسی اسی را مانده وش دی نن میور تملات تللی دا او تخپل سترانور تپارا بخکار کوم سنگا چی یوسف ماما شربانو مامی لخکار کلو تاس بککی سترانور لخکار کئی یارانو دا خان ولی منگر وقتی را غواری غواری مش په غوړی زړه باندې کار نکېږي نقد دې اړونه لیدلې ګورې نه کله را باندې بدی کلی کې سنانه بي عزت کوي او کله را باندې سړی بي عزت کوي حق دې ولګی دا الله دا خو لیوانې ری او مرغې ولي ای لیوانیا دا بي ګنا مرغې ولي دا خو ډیره سخته ګنا ده مرګرو اس کو سر اتاسی کو تکو چی دا لیوانے بے میاد ساتی اولا کتے پریتم وائی خان جی اولا گی دم نزلو پسر اولا گی دم پا ایمان شا تا تم کنه ګونی سو اور نه تی خور شا درل خان رای خان جی د خان جی بچیا سړی دی وشته دی او خاص پزړی دی وشته ځان له دې کارو کتو سړی دی د زړه په سر وشته دی اوس لک سات کې بمړ شي ته بزې جیل تا آل تا به ته پانسی کېږي جیل جوړ د ککی د پاره دی او ککی جوړ د جیل د پاره دی اے جیل دی لیدلې او که صرف نوم دی اورېدلې
په جیل ته لاړې او ولته په چکی کې بند کې او په دې خپو یې در لخ ټیټ ټیټ نالونه وال نو بیا به درته بابا او بیبی را یاد شي توبې به وباسي او توبه به دې نه قبلېږي جیل پېدی د سبا کو قربان هغه کم کس مري د هغه اخري خواهش پوره کا دلته خواهش دا ورشه راکستا څه خواهش دی زما اخري خواهش دا دی چې زه په دې اخري سلګو کې ستا ګډه ووینم ما ته به ګډېږي دا خو زما زوړ کسب دی میوزیک سټارټ میوزیک به درته مونږ سټارټ کړو تیرے چانان میں پل دے تیرے مستان میں پل دے یا خدایا نا وخت شو تروی سارا کړو ما چې پلار براته سوي یا زما مخی تا ولاړی ته په کومه جواب وېږي وزړ گیا زده پختو په جواب په ویلو باندې سو پختون نه جوړیږي ته خو ما ته د پختون نه ښکاری ورنا ته دې مینه په تل کې مې تلې کنه نو زمانه غټه شه کړوشتم او کله پختو په تل مې تلې والله هغه زمانه غټ پختون وی وې سوګ څنګه مجبور یې کنه د دې خپل زړه علاج دی وکړه ای زړګیا سما د زړه علاج خو ولی سما د زړه ډاکټر ته یې څوک د یعنی کې هارت سپیشلیست دا زړه بدر نو باسم په دې لاس کې بدل درکم پوه شو کنه اینه زما په لار کې نه درېږي نه ای زړګیا پام کوه ګوره دا وخت مګر زه پیریان بدر باندې کینی او مونږ ګوره د پیریانو د مقابلې نه یې ښه وای وای هلو جانې من یوسف خانه بچی ته څنګه ونیا بای زخیما ارا تو وای چې تاسو څنګه یې زخیما رانا سره ملو شو کنا ونیا بای او رانا سره ملو شوې یم ونیا بای په یو بل انداز کې وسره ملو شوې یم ځان مورته لانه دې خودلې چې زه سوګ یم ونیا بای دا نه سکے زه خو روټې لوم را غوښته یم سویا فلال متلازان مخایا اسنې چې ټول خبر خراب شي ونیا بای دا د وهم بیماری دې ځان نه لری کا دلته کار سمول لراغلې را نور نه نه بس بس ته صرف دعا کوا دا به درته انګور ضرور جوړو بچي زه خو درته شپور روز دوا غالي کوم خدا جانې من اوس نه وخت دی باقي خبر به بیا کو د الله په امان د الله په امان شه زویا د الله په امان الله دې د رښتو د ماتې کړې بیا روغي آمين
رانا بچے ترکارے کے خود بیخی اڑو مال کر رہا چولی پکا پکا رہا نکا کا جی مان دو خود خبر آبرا ہو ستاس پخلو باسی کم ملے زمال میں لگا تیزا خرم بچے او غدیزا پارا چی ما سر ادا احساس ہوئی چی زی نمک حلال ہیں نمک حرام آنا کاکا جی نو بیا خوزم دا دے کور نمک حلال شما ولی چی ما دا دے کور نمک خورو انشاءاللہ کاکا جی زب اس طول عمر دا دے مال کی حق ادا کرو روٹا مولو نا بس کاکا جی بوسم دے رہ زیادہ انا بچه دا لو خوچه تاوا با بچه ما دانو تا پول دا تا پول دلو پشتا نوم سده دا کم زهی او پلا دا سکار پی یه را کاکا جی تاسو خمان دا دونو تا بوسو نو که اس حیرانی ما چه دا کم کم جواب در کم کاکا جی زمانم سلمان ده دا خارو سو دن که یم او پا لندن کی موسوس ماسٹر ڈگری حاصل کنو خپل کلی ترالا ما ما چه دی کلی کلک چکرو لگو زما والد سے خوجی خپل بزنس کئی خبر ادا او دارا تمی بچے سب سکے کاکا جی زب لار خپل مرزے تقرے خود ہے زما پلار زما پلار ہم دے او زما دیر خد دوست کم دے او بیا دو دوستے نا خوبتا سو خود خبر ہے ما تا پتہ نشتا سی دوستی ستا ہو ولے کاکا جی ستا سو چرتا دوست نشتا سا نا تا زما دوستا او نزوستی او کوینو اپ مشل دا تک چی دوست دوست ہے وقت پاتے نہیں زمانم چ وقت آ نہ دیکھا کا جی خود دوست ٹول مر دوست دی کنا او بچے وقت سرا سرا ہر سے بدلی گی دوستوں او دوستوں خود دوست کو چی پورا کمال کی بدلو یہ دوست ہے لگی نون میں سخ نہ پراتے خدا کاکا جی زبدا نو سلاف ہاں زبا چھے لا تم کلا کلا یاد آوا بولی نکا کاکا جی لالا پامان اما کلا کلا خبر ډیر غټه ده خو خدای مې وړه ده کاکا سمت مطلب دا چې زه خبر شوی یم چې ستا د لور رشته چا سره شوې وه نو هغه ظالمانو تاسو راغه رشته ماته کړه خو کاکا جي تاسو فکر مه کوئ زه به تاسو هغوی ته پاتې نه راولم
زتا سره سنگ پسنگ ولاړ زغورن چې ستاده قانون ختم شي او خوشاله دي نصیب شي مطلب دې نه دی چې کته رستاز د نور رشتہ سما سره وشي زما په دې خبره ډیر خوشاله شي. دوم به لکس رو جو کن لیا بتا دیم سمار اگر دیم سمار تو لشپا می پا دی اندیخنا که تیره کن چه دمی نکم خوب زوینم نو دا اغی تابیر با انکار وی او که اکرار دمی نکم گل چه زما پا زڑکی توکی دلی دی نو دا اغی خوشبو با زما مین تا رسیدلی وی او کنم دستر کو اکرار د جب انکار کله کی دیشی سلمانا چې حقیقت شتا نو خوب لیدو ته څه ضرورت دی ولې خوب خو د مینې هغه جذبات وي چې خپل مین خپل زړه پورې نږدې ونیسي او بیا رڼا چې ستا مینه زما شوه نو اوس خو زه خپل ځان د دې ټولې دنیا نه خوشقسمته انسان ګڼم. اوخریا منګ د کلی د بے شرمۍ دانو به بده د مرګ پروانه جوړه کم بچي د مرګ پروانه ها زمنګ د کلی د خوشبویانې با اوس بارني خلک اخلي ولې خیر خو ده وای د کباب وډو کیا وای د ترونا تاسو خبرې نه کوي پکه مجب چې ته ماته وې کنه چې دې ته خور وای او پدک جب بدرن مجبورو او دې ته بخور وې نو بیا دا غز او دا میدان جامو اچولم نصیحت میں بتا کولو بورنگ
دا سړې زمانې خبرې دي، اوس نوې زمانه ده، دا فیشن نه دی، دا د نوې زمانې دی. سړه خو دې دا مور هم ده زویا، نو ولې مور پرېږدې؟ مور یو ته او یو ستا تاسې تاسو دواړو نه په خبرو کې ګټه ګرانه ده. صاحب چې کله کلي له تللې ده کنه، فون قدرې نه دی کړی، نه ستا تپوس کوي، نه زما تپوس کوي، نه د کور تپوس کوي. رانا زه ګورم سمره کولی رانا، ما خو ویل چې आवाज زستا لیونه، خو په دې کلی کې خو ستالی ونی نور هم ډیر دي. زه صرف د یو لیونی د مینی لیونی په نور لیونو بلا چوم. هاي هاي رانا، زویم چې د خپل زړه د پرده باغ په محل کې د کینو چې د بل کس در باندې اړو نظر نه لګي. زما نظر صرف تا ته ګوري، بل ته نه ګوري. بیا جانانا په زړه کې د بل نه یاره مساته. رانا دا مینه دا ظالم شعر دی کنه چې د طاقتور نه بوزدله او د بوزدله نه طاقتور جوړه. خو زه بزدل نه یم رانا، زما په زړه کې خو صرف دا یاره ده چې اسې نه دی دنیا دا ظالمان تا زما نه جدا نه کی. زما جانان د همت د دنیا یو بهادر انسان دی. زما جانان به ما خدای هغه په زوري او که په رضا. خاجي یوسف کو بار تلے دے او چې څنګه را هو تا بهم چې مشر خان فون کړی دی جی او تا تا فون وکي سوز دې کوي چې هغه واسه په پیتا شاو اوسه لا بده کوم څه وکړي چا او دې بلار دې فون کا کی خوږي دا کې شر خان به مونږ لا کار کار دې لا ګوري ولی ته خو هغه سره په کار لګېدلې کنه کاکا جی. تا ته څه پته ده؟ پته خو یې ماته ده چې څه کار به رانه ګوري. سدرا نا تخمه دسل سره ما تنويشته
ما خدا رکی بیشتو چه دزان نرا تولن جور کرده ما پریده چه منشی منشی که بیادی دا سویل دا جبا بدر نپریکم افسوس ستر افسوس ما بطالة دا دي تطول جواب در کرو خفين زوال وقت يوزه كيكي اس بطا ما خامزانو كي يا بغور رو دا پس سوچنو کیه؟ اچھی دل یہ خشو چی اس کا؟ اس سوچنو کولو خزی سپا دی دم رو لیا خدا یا کی زماستا ام دقا یا ویلو دا سوچ کو مچی زماستا دا مرگ نفس پا تا دی غریبی سکی کی ترنا پلارا دا سوچنو مکوا اللہ پاک دیر لوی دے او زمون دا سوچ نه زیاد اغیر اللہ پاک دیر خک و رنے ورکا او دا خیر سرا وس پی وعده موشیا او بیان دیل برلا لاس پردی ندی ستا دوستی او ما تی خور ویلی دی او بیا یوسف خو دیر خالک دی تالی مبتر دی دیر خطر بیتی شوی دی زمون دا لور با دیر خیال ساتی او بیشک اللہ دیر لوی ذات خو بیا موزر خور کلا چه سبکی گی؟ سڑیه زن لزڑه مخورا رنالا اللہ پاک ده دیل بر پشنس خرور کردی او ده یوسف پشن ده چنگور ترنا موری تا دول سوچونا و فکرونا غلط و خطا دل برفونه دا ما درستو خطو او نستارو باقا ظالم دلاس اخو تا طور خورو تا لاره باقا ظالم دلاس اخو زبا طول کلی که پا شرمونو مر شرمیدم خود تو فکر مکوا دا پلارو زیبرانا حرام جون تیر نکی حرام جن تیر نکی جاڑے او دا تصویر دا چاڑے سلمان دا جڑا خو زما دا عمر مرگرے دا زما دا مور دا بیوسے پا مرگ باندے زما سترگی نا زما زلم جاڑی دا تصویر زما دا مور دے ستا مور پا سمرا شئی ہوا بیمارا ہوا نا زما مور بیمارا نوا خولی خوبونو وجلی دا خولی خوبونا زپوی نشو دا دیر زڑا خبر دا کلچ زور کوٹی ہوما زما کوئی در زما دا پلار دا دوست بھی یوسف خان سر شئی ہوا چی سنگا سنگا زرالو ایدم
زما د مور پسترګو کې زما د واده خوبونه زیاتېدل چې په کوم ورځ زما پلار زما د واده نیټې دپاره ښار ته لاړو په هغه ورځ زما مور ما ته د ناوې جوړه واچوله بس دې که نه مورې واده لا څومره لرې دي اوس نه دې واده جوړه کې کینولې ما نه بچی نه د ناوې په جوړه کې راته مخامخ کینه چې ښه ډېره درته وګورم او تا د ناوې په جوړه کې د لیدو ارمان پوره کوم د سترګو سید بر پکار دی چې سټې مو هم د مرګ په خوب پکې دی شي الله دې نه کې مورې دا ته څنګه خبرې کې بیا داسې خبرې ونه کې دا ته څه ځان لیونۍ جوړه کړې ده ما تا سره ټوکې کولې بیا داسې خبرې ونه کې مورې داسې ټوکې ما سره مه کوه ښه بیا نه کوم چوپ شه مه ځه ¡Gracias!
دا غسر جوڑا کم چې زما مور ما تا چولی وا زما درمانونو کفن جوړ شو تا تا دمر دردناک مرگ مرگ نه قتل زما مور دلبر او دا غیزوی یوسف وجلی دا دا زخم دا جوڑی دو نه دی او نه بیز جوڑی دو تا پریگ دا کل خوب آغا پلا روزی زما مخیل راشی پخ پل لاسونو بیولم سنگی چه زد اخپل مور پا مرگ جڑوالی ام دا غسی داغی خاندان با داغی پا مرگ جاری سترا تا ککی لسا پیڑا ور کڑی دا خو ککی چاتم پل انتقام نپری دی تا ویلن بدر لوجنم ملکوم بدر لسترا نور ملکوم بدر ل سوک چه زما استاد دمین پمیس کے لکت دیوال ادرے گی نو دی دیوال لکھو بلتا ور ملکوم یاله کلی ونیا تا تو کو دن بیڈر پچو کو مغوی ولی خیر دے چا کو تسو وی نی تا غس پیرن تے غ خار نہ چراغل دے ابل اورت میں پکانے باندے ہوئے ستن تک اور ہے رنا پیکشن وا غس تو تتوڑا راکڑا وچنم بے آہا نا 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 دا شکار کرے ونے کی دا شکار بکو چې دی به موږ د رڼا په پلار باندې وژو څه پوه شو او که نه دا وګورې دې تصویر ته وګوره دا دومره بی حیايي و د بی حیايي خو صحه دي ټول علاقې په شرمونو شرمونه خو ځان او بادامې زموږ نه خوړلې دي او د مینې محبت تصویران یې دد زوان سر ویستی دی دا خوکی گی کنا بدا شکارو نوکی تا بدا شکارو کی چی دا تصویر بوالی و دا بدرانا پلار لور کی آگا با غصه شی ایس تا با سڑه من کی او جی سڑه من شی تو رانا تا تا پا دی اوه تیری خیرو دم را ترسکون خبر خو ما تا چام نو کری تا نزار او سور علم او تا می ورلا یولو زما تصویر در سرشتا سپو شوی خیر خپو شو شرمولی
ټکا چی چې ته جنازه اعلان کړې تر پچې کې دی مشرا چې پلار تیریږي نو له خیال کوا زب خیال کوم ته هوا په اسخو تر روانه ته به ولې خیال کې ته خو په خپل کور کې په خپلې لور خیال نه کې پیازې بالکل ټیک وی ستا لور ټوله ورځ په دې کوڅو پټو کې هغه میلمه سره ګرځي او ته دې غریب ته ویې چې خیال کوه ای بی غیرتو بی حیاو تاسو دومره نه پوهېږئ دا دومره مشر دی زموږ د پلار پسې دی یو خبره مې ګوره په کونه غوږونه واورئ که د نن نه پس صنوبر کاکا د چام په کاکا سترګه وکتل نو قسم په خدای چې دا سترګې دي وباسه ځئ ورک شئ ځئ شابئ هېڅ تاسو هغه صنوبر کاکا خفه نشې دا هلکان دي خیر خو کنه قسم مسله بچه دې زما لور پسې خبرې کولې صنوبر کاکا خفه نشئ غلطې خبرې خو یوازې دوی نه دي کړې هسې که رښتیا راباندې وایې نو په ټول کلي کې په تا پسې یو ستا په لور پسې همدغه خبرې کېږي صنوبر کاکا په خدای یقین وکړه چې ما په دې خپلو ګناهګارو ستا دغه لور او دغه میلمه څو څو ځله په دغه پټو کې په دې لارو کوڅو کې لیدلی هسې په ایمان یې وایه دا یوازې ستاسو دپاره نه بلکې زموږ دپاره هم د شرم خبره ده شرمونو بے غیرتی بے شرمی بے حیا تا درات سپر طول کلی کلی پا شرمونو شرمی دم چا چار رستر کو لکولو پاتن شو دادا سوائی بابا جان ماسا گناہ کری دا بے غیرت بے حیا تا و زما د مینې او د نیت بین توپ سلا چې تا زما د عزت شملا تا یو غیر خلق پختو کې د خاورو سره خاورې کا تا خو زه ژوندی نه پرېږدم وژنم خو دې وژنم په ستا نه مخکې هغه بې غیرته ځمکې تلته ورسوم Thank you.
کاکاجی ما ما تا کاکاجی به شرم به حیا ستا دل سم د پدی ټول کل کو شرم نه دم چنګ دې نه پلی دم کاکاجی تاسو کو ما دوه وای کنه چې ما قصور زده ما ګنا زده کاکاجی زه ګنا تا ګنا دادا چې د کلی په پټو کې تاسو ما د لور سره ګرځې او د کلی خلک ستاسو سره نه باسي او به شرم به حیا تا خو زه په شکل ور چکولم کاکاجی کاکاجی ما تاسو نه شرمولی کاکاجی څنګه وګرنه نه د پاکه پکواس پنکا بغیر انسان بغیر له تپاکی مینې نو مورکوا ته پختو په قانون کې ستا او ترانا صدا صرف مرګ ته مرګ سنوبر خان از انا دیوانه مجوڑوا دد په مر باندې بستا عزت تا غیرت او ستا پختو ټول رسوای کی کدا دوان ز چند پیدم متکل دا خلق با ما د عزت جون تیرول ته پری نه دی پری نه دی کاکا جی جی کزما او درانا په مر باندې ستا عزت سی وکی کی نو بے شک مګ مړه کاکا جی خدا خلق دا خلک ور بیا تاسو عزت ژوند تیرونه تفرین نه دي کاکاجی کاکاجی دا خلکو د خبرو علاج ما سره شتا او هغه دا چې سره نه سره واده کوم خو په عزت د خپل کور کوم سنو برخانه چې دا ستا عزت خپل عزت جوړول غواړي نو د خلکو په کیسه کار دی لږ د سوچ نه کار واخله بیا ټیک ځه سر سر سره خپل مشران په ما کور تر شتي د بار رولې کا تر هغه پورې با په شکل ما ته نه خې پر شې اکته کلیونیا دا سکه ولې پستر کوته چتی ناز دس مرغه ولم کنا او هو ککی خان خو چرته مرغې نه دیشتلی هغه خټول عمر ککرې وشتلی پلنده باندې پلنده نا مخ په تماچا باندې دا والا دا ونی سر لیندرا کنا داس کوم څه لاس مې خراب دی ګورې او هو اوس بخښي کنه دوم څه داس کوم څه اے په دې زور وکړه داس پس دې باندې په زور وکړه داس اے ها پولیس سره وو ته خډر سالم چکوا چولو او کنه شنا خبري کله کله په دې تماچا باندې خلک د مینی دشمنان مولي نه مړ قسم په خدای بس لکه دا تماچا اوس د کتی شو زیزان سره یو سم بالکل یو سم دا خو ما غیستم ساده پاره را و ډیره مره پنی او ورزبی او کنه د مینی دشمن درنه خط نشي ګوره
مسلمانه دا ولی ما سره ملاویدونه بغیر ته خار ته ځي کاکا جی زمونی کړه یم رڼا ستانه بغیر خو ستانه بغیر خو زه یو لازم نشم تیرول وای بیا به کله راځي نن زم سبا به انشاءالله د خپل مشرانو سره راځم چې تا خپله کړم زر راځه سلمانه تا نه بغیر زه یو ګړی نشم تیرول و ته هیڅ فکر مه کوه رڼا بس صرف د خپل ځان خیال ساته زه دا دی لاړم او دا دی راړم الله په امان بابا جان زل ناس نه نیم راغلی تو سره یو خبرې لرا غلی اور بچی خبرې په ناس تم کې دی شي کنه کی خو نه کنه خو بازی خبرې نه ناس تی نه بچی ستا خبرې سما ته بدلې بدلې شان دی خال خیر خدای کنه بدل شوی خو هر څه د ډیر مخ کې نه دی بابا جانی زستا به مطلب پوه شو زه تا سره د خپل واده خبرې نه راغلی هو هو بچی ستا د واده خبره خو ډېره مخکې شوې ده اوس خو خالي دی ډکې ښودل دي بیا شمه خو هم سا انتظار کوي لګیا ده که نه شمه نه بابا جانی شمه نه زه رڼا سره واده کول غواړم رڼا یس بابا جانی رڼا ستاسو د خوب دوست صنوبر خان لور او دته رڼا د کوم وخت پیژنه هغه وخت نه پیژنم بابا جانی کم دم چې زه فرشتو نه پوهیدم او زما د رشتو فیصلې کې دي بابا جانی زه صرف رڼا پیژنم او هغې صرف مینه کوم دا ټول د صنوبر خان چال دی ته یې راته جذبات دي کړی صنوبر کاکا هیڅ هم نه دي کړي زه هلته په خپله مرضۍ تللی وم د هغه ماتې رشتې جوړولو له او د هغه وعدې پوره کولو له کومه چې تاسو شپاړس کاله مخکې کړی وه ښه اوش بار سو کارو زړی واده یاده ګور بچي دا وخت ګارې دومره پتې زهرا واده کنا چې دا خجون لپاره با من لا من دغه کیږي او پاتې ژوند پسې باندې ګورې بچي او د خوښاتو منزل پسې بزان دې زه سره رسېږي به زه یا مسافر به پاتې شي او هغه د پښتون جبا بابا جانی په کوم چې سر سما کې دی شي خو د پښتون د جبې نه وته خبره نشي ماتې دی دا هغه څه یې چې پاتې شو جب پښتو وادي دا هر څه سیدي بڑا دی نوی زمانه کې دا صرف یو سو ټکی دی چې د مادر سوسایټي کې دغه هیڅ قیمت نشته هر څه بدل دی بچي هر څه بدل دی هیڅ هم نه دی بدل شوی بابا جانی هیڅ هم نه دی بدل شوی نور اوس کوم نه وسم دوه ما طرف ته راخیږي او امت ته طرف ته ویو دی بابا جانی کما بچی د مدو مدو مخ کې پرې وتا اورا خطا او بو مخ کا شان روانه دي هوا غانی او مخ کا شان چلیږي موسمونه موسمونه او مخ کا شان بدلیږي هیڅ نه دی بدل شوی بابا جانی هیڅ نه دی بدل شوی صرف انسان بدل شوی بابا جانی صرف انسان بدل شوی چې خود غرزه ورنه د انسانیت او د جبې وادي هېرې او واو زه خود غرزه جوړ شوی بچې خو صرف ستا مستقبل لپاره ستا خوشحالو لپاره
بابا جان نو بیا کوټینګ دا تاسو زما خوشاله غواړئ نو زما خوشاله خو پدې کې دا بابا جان تاسو سنو بر کاکا کر لاړ شئ یو ما ته کنه رڼا غواړم نو بالکل نو زدا څه نشم کولی ولی بابا جان تاسو دا څه ولی نشئ کولی بابا جان ولی نشئ کولی زکه چې ما شبې د بلا سره وعده کړی دا وعده جبا خبره صرف یو سوټ کې دي کنه بابا جانې او دا کښ پاړس کاله زړوي او کښ پک میاشتې نه وي په ما ته ولې څه فرق پریوزي فرق پریوزي کنه چه فرق پریوزي چرته دا خار اربتی خرپتی شما چرته دا کلیا خوان بڑکا رڼا بچې ستا باندې شما سروشي کنه نو اربتی بچي اربتی زکه بچې چې شمه پلار ټول جیداد د شمه او ستا په سیلی کړي ټیک ته بابا جانی ټیک ته ما ته خو ته نن پور خپل قیمت نو مانو نن را ته تاسو او دو اسی بابا جانی ته شمه د پلار سره سمره دولت وی په داغه بانک بیلنس 300 کروڑ خو بخا مخای ویری ګور بابا جانی ویری ګور خو اسی بابا جانی که سبا چې په 400 کروڑ مالک د خپل لور سره زمارش تکور غواړي نو شمې سره به تاسو زمارش تا ما ته کوي او بیا بل ورځ بابا جانی که چېرې د 500 کروڑ مالک د خپل لور رشته ما سره کړم غواړي نو ته ما په هغه خرڅې وایا بابا جانی وایا وایا بابا جانی وایا زه خپل قیمت باندې مون غواړم چې زما اخرې قیمت بسوي وفا تاستا قیمت نه ده تاستا خو مستقبل ده هغه خوبونه دي چې کوم بچي به تا لپاره دي موی نه ما د پاره تاسې خوبونه بابا جانی موی نه زه په خپل مستقبل او تاسو په خوبونه باندې اور لګوم بابا جانی اور لګوم زبرانا زبرانا ضرور حاصلو بابا جانی دا زما د خبرې جواب نه دی ته دې مګ رفتار شو بابا جانی چې تاسو سره زما د خبرې جواب نشته لاړ دا بابا جانی سلمان بنا راضی استاذ رٹی کو لے رانا چ سلمان بنا راضی ولے چی کم چرا غلے دینو اغه سلمان نہ دے دم سے سلمان ما سر دا سٹو کی مکا سٹو کی نہ کوم رانا سٹو کی نہ کوم ستا صرف دا حقیقت نہ خبروم دا ہا حقیقت نہ کم نہ چتنا خبر ہے خدا حقیقت رانا دا حقیقت ستاد پار دمر دردناک دے سمرج ستاد پار ستاد مور مرگ دردناک دے
دنن نپس درانا نونم بخلوان علی پوی شوی پوی شوی پوی شوی کور سره خو زما ډیره پخوانی رشتہ ده چپ ما تا کاکا چمړل تا دا مړ وجود با ستاب دار ته په تو فکولې ده زما په مړ وجود ما ته پلار هیڅ خپل نشته دا جی ولې چې ما ها وکور خپل پلار همیش همیش دپاره پرې خودو کاکا جی کاکا جی ته کما وزر غواړې نو بې شکه ما مړ ته کاکا جی اول اول زما خبره واوره ما ستا د پلار خبره منلې وه خو ما ته پکې څه ملې وو د ټولو مرغم د لور اوښکې د ښځې د مرګ زخم دا زخم لالگو چه دا پاسا پی تم رالی نم تو بطر کو پلسکیت تو بطر کو پاس خود ما دا جن پاسو سر لون دیو کری پس آمیم ما تا سر سبت کری چه تم رغت سزام را مراکا ستان خستاق پلار خو کم از کم درو خیرات لون دی کنا تا ما تر دروغ نه لا وسره کړی دي هاو هاو کاکا چې زه منم چې ما دروغ وې دي ولی ولی چې تاسو حقیقت اوري ګټ ته تیار نه وای کاکا چې زه دا کپنم چې ما دروغ وې دي خو تا ته دوکې د کول د پار نه کړ کا جی تخبل بلار ما دی وادي کول کول د پار ما دروغ وې دي ما درو ویل کاکا جی مستاسو په نظر کې زریشتونه هو او نن نن چې زریشتیا وې مستاسو په نظر کې زدرو جن شو دارشتہ زما بلار ما ته کړی د مان د مات کړی کاکا جی ولې چې رانا زما چې غلدا
زما د حکم غلام دی او زما د خلی خبره د کانی کرخه ګڼي. ستا زوی دغه جنۍ دپاره ستا د خلی خبره هسې بوس ګڼي. بوسو ګوره زما زوی چې دی که نه هغه زما د ملګري په خبرو کښې راغلی دی. څه لګیا یې به یار د هغې چالبازو د جادو نه خلاصوم درنه ته څه لږ ټینشن لې. دا تشې ستا د خولې خبرې دي. زه خو په دې پوه نه شوم چې ستا په کور کې ستا حیثیت د یو ټکی دی. ټکی ما خو خپل ټول جایداد د یوسف په نامه دې دپاره کولو چې زما لور به ستا کور کې خوشحاله اوسي. خو زه خپلې لور له غم په بیه نه شم اخیستې. د نن نه پس زما او ستا کاروباري رشته ختمه او زما د لور ستا د زوی سره هم رشته ختمه. زه به خپل زوی سره زما د خولې خبره د کاڼۍ کرخه وبړه. بس دا او دلتا دا زه خوب وینم که حقیقت دی؟ دا خوب نه دا حقیقت دی. نه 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 دا حقیقت اړو کیدی نشي.
ځکه چې ما ټول عمر ستا د خپلېدو خوبونه لیدلي دي او دا نننی ستا دلته راتګ هم د دغه خوبونو یو کړی ده. دا خوب ګڼی او حقیقت زه تا سره واده ته تیار یم او دا زما فیصله ده. های های خو زه په دې پوه نه شوم چې ستا نفرت په محبت څنګه بدل شو او خپل ځان د جدایۍ په اور ولې سیزي. ته دا خبرې پرېږده، تا دپاره دا کافي ده چې زه تا سره واده کوم او په مینه در سره ژوند تېروم. اقرار د محبت دی زما جون جوړ ک جانانا، د مینې په بدل کې مینه تر بکم بیشانا. کاکا ما تا ته یو خبره کړې وه، هسې ما ویل چې دا خبرې باره کې څه سوچو. ما ستا په خبره ډېر سوچو، سمره در چې کېدې شي خدای راوړه خپله مانس پور. ستا ډېره مهرباني کاکا، ډېره زیاته مهرباني. ژوندی اوسې. سمارنا تی کمر او د سر سخوتانه سستا د ټول خاندان نه نفرت کوم. ما سره چې د واده کوم خوبونه ته ویني ابدي خور سره خورې کوم. زبستا جون داسې پازاب کم کنه چې ستا په درد باندې وستا پلان ټول خاندان جوړ. بابا جانی تا نه زما رشته رستم خان غوښتې وه، ما ورکړه رستم خان. او دلته پسې په ټول کلي کې وګرځېدم، دا خپې مې ماتې شوې. ته دلته څه کې؟ چرانا خپل کړی نه یې یا بدا غي سر خرم او یا بدا خپل سر خرم. تا خو دماغ خراب دی، تا خو لیونی شوی. زه ځم چې مشر خان پتا خبر کړم. چه اولاد جنازه لو گور کی
دومره دنیا کې تا اله زما د معشوقې خوبونه لیدل زما د معشوقې ظالمه هغه ټول خوبونه دي تل شول او دردونه دي مل شول ځکه چې د رڼا نن ما سره واده دی زبتا رستم خان وادی تکه د سړو پښمان کې راتلی نو ما سره به دې مقابله کړې وه.
دیر باندې بلکو د خدای مسلمانانه خلو ته زما طاقت او زما سړتو پوری غندا کې ما سره به مقابله کړی وا بل کنزلو بدل بدل نه غشته خلو ته زما سړتو او زما طاقت پوری غندا کې مش دې کولاو ما خپل زور د تخیمه بدی پته لګی را میدان ته شو تا ته بزو خپل زور خې کبډی تمام خبرونه تا وزاره ما تو خدا غیر قاتل
شوا زدر نلاڑم سوک بمی خخ کی چا تو جاڑم دنیا مستا شوا زدر نلاڑم چپ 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 ڈرامے اگر ساسو تصویروں چې می ویستل په هغه تصویروں کې ته او ستا پلار په ټول کلی کې بدنام شوی او ستا پلار بیا مجبور شو دې مال راکړي او ستاسو په زړونو کې می د د پاره نفرت پیدا کړ او ته وې چې ما پریدا نه تر پرې خودو شې راځه ساکانو کی ستا دا نفرت پوچ کم شو او زما مینا او زما مینا زما دا زد وینو بشکل کنن بہار آلا ستن نظم رڑا ستن رزم نیو سفنا تا سمو آیا تا ندی مخی اللہ مامل کی بابا
دے چې تا سره د خور غم پیدا شو تا مان چې ته په دې اتو کالو کې دا تپوس کړې دے سما خور څنګه دا تیاری ایڈ بنائی، کاروبار بڑھائی، ہر قسم اشتہار بنانے کے لیے اور بنائے گئے اشتہار سوشل میڈیا پہ چلانے کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ احمد ایڈورٹائزر، 0333-9648-753۔